कबरखाना बनाया हुआ है ना, या इसमें यार आप लोग बेकरी का काम करें या कोई कबरखाना बनाए, एक काम कर, खुद कानून को फॉलो नहीं कर रहे तो आपकी कारीगर क्या करेंगे फिर? और हमारी कौन कौन है बीच में? देखे बलपुना खराब थी, फौरी बलपुना रावण था कम कर, फौरी की गिरा फौरी वका। आप लोग जो है बाहर जाए, ये जगह हम सील करेंगे, ठीक है? तो आप इसमें इस्लाहत लाएंगे तब इसको खोला जाएगा और जुर्माना लगेगा। चरारवान मंगल तो शोकेस ना दी दुकान तब दी ताले लगी 25,000 रुपये में जुर्माना किए गए द्रे रजी बंदी वही बदरनाड़ लो खा सही ना, और जुर्माना किए गए बहुम बारी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फूड सेफ्टी एंड हलाल फूड अथॉरिटी स्वात सरयमा او ویزٹ بکومت د بیکرو او د پیو کوالٹی بچ کو پدی امید چ اویرنس پخوریگی او د دی خوراک د سیزونو سپیسیفیکلی د دی کوالٹی چ دا غو برابریگی زمو سر رازه برستا سو سوکشتی مالک یا سوک دا یو کس زمو سر راشه برا گودام جان آپ کا کوئی کیپ ماسک وغیرہ یہ کیوں نہیں ہے؟ ادھر آپ لوگ کا استاد کون ہے؟ میں ہوں جی۔ جب آپ خود قانون کو فالو نہیں کر رہے تو آپ کی کاریگر کیا کریں گے پھر؟ لگا لیتے ہیں۔ آپ کو انہوں نے بتایا تھا پہلے کبھی کہ آپ اس آفس کا خیال رکھیں؟ میں اوپر گیا تھا جی، وہ لڑکا نیچے گیا ہے، میں واش روم سے آیا ہوں۔ کرنے سے پہلے آپ نے ماسک پہننا ہے، ہیئرنیٹ تب، یہ تو ہم آپ کو بار بار بتا کے تک چکے ہیں۔ آئل بولا مجھ سے کو دو نور گودام تو لڑ سو جی گنا دے آئل ٹھیک ہے ٹھیک ہے آو 17 اور یہ کیا ہے مونیا؟ نہیں نہیں میٹھا چھوٹا ہے۔ اور صرف کیوں رکھا ہے؟ یہ جگہ دھونے کے لیے۔ نہیں جگہ دھونے کے لیے تو ادھر رکھتے ہیں آپ لوگ، کدھر پڑے؟ گلاب جامن میں یہ ڈالتے ہیں نا جی؟ نہیں نہیں نہیں، وہ برتنوں کے لیے، برتن ابھی دھوئے ہیں۔ سارے جو کیمیکل ہے نا وہ اس میں رکھے ہیں آپ لوگوں نے؟ نہیں نہیں ابھی بچ یا زیادہ ہے نا، دیکھیے یہ بچہ ابھی دھو رہا تھا نا جی، وہ پکڑا ادھر رکھ دیا بس اس نے۔ چولی کی حالت دیکھو یار، وہ کتنی وہ گندگی سے بھری ہوئی ہے۔ کر لیں گے کیا ہے یار، آپ لوگ کرتے نہیں ہیں۔ آپ لوگ کے میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ ہیں؟ کوئی ٹیسٹ آپ نے کب وہ خون دیا ہے ٹی بی اور اس کے لیے؟ تقریباً 3-4 مہینے ہو گئے۔ تو کدھر ہے وہ ٹیسٹ؟ وہ تو ادھر پنجاب میں، ادھر تو نہیں دیا۔ نہیں ادھر کی بات کر رہا ہوں۔ کپڑے کی حالت دیکھو یار، یہ ٹیپ آپ اس سے صاف کراتے ہیں کہ گندا کراتے ہیں؟ یہ کپڑا خود گندا ہے تو صاف کس طرح وہ ہوگا؟ یہ ڈونگے میں کیا پڑا ہوا ہے؟ آپ ادھر آ جائیں، اس سیکشن کا کوئی کون ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ سالن پیاز۔ یار آپ لوگوں کو کب ہم نے بار بار یہ بتایا ہے کہ ڈیری پروڈکٹس کے آپ ساتھ آپ کو یہ پکی ہوئی چیز وہ اس طرح انکورڈ نہیں رکھ سکتے؟ بتایا تھا انہوں نے؟ ٹھیک ہے نہیں رکھے گئے، بتایا تھا۔ پچھلی دفعہ جب ہم آئے تھے یہ فریزر خراب بھی تھا نا، اس میں اندر پانی بھی کڑا تھا نا۔ پھر ہم نے آپ لوگوں کو یہ بھی سمجھایا تھا کہ آپ لوگ ہر چیز، ڈیری جو پروڈکٹ ہے، جو کریم ہے، جو دودھ سے بنی چیز ہے، وہ اور گوشت وغیرہ جب آپ رکھیں گے تو ڈکن سمیت رکھیں گے، اس طرح پینکیں گے نہیں جس طرح آپ لوگوں نے فریزر میں ہر چیز پینکی ہوئی ہے۔ اب ایک ڈونگے میں وہ گوشت بھی پڑا ہوا ہے نا، تو اس کے اجزاء اور وہ آپس میں مکس ہوتے ہیں، کراس کنٹامینیشن ہوتا ہے۔ وہ گوشت والی چیز جو ہے وہ ڈیری پروڈکٹ جو ہے وہ زیادہ حساس ہے گوشت والی کی بہ نسبت۔ تو یہ پارٹیشن آپ لوگ کرتے کیوں نہیں ہیں؟ یہ جی کسی بچے نے رکھتا ہونا وا رات ساڈے جان تو بعد اسی چلے جانے 10 بجے تو بعد کوارٹر تے۔ بچے آپ کیوں چھوڑتے ہیں ادھر؟ یہ تو پروڈکشن ایریا ہے، اس میں تو وہ بند آئے گا جو فوڈ ایس او پیز کو جانتا ہوں۔ اے کہنے رکھے لمبے نو واج ماری تے انوں کا، انہوں نے بتایا تھا آپ کو یہ ساری چیزیں بتائی تھی؟ بالکل جی بتایا۔ پھر آپ لوگ خیال کیوں نہیں رکھتے؟ آپ کا تو بہت بڑا نام ہے باجیو کہ میں کہندے ابھی میں رات ہی چلا گیا ہی
11 ਵਜੇ ਕੁਆਟਰ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਸਵੇਰ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੀ ਬਸ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਇਆ ਜੀ ਸ਼ਾਮ ਇਹ ਚੀਨੀ ਹੈ ਜੀ ਚੀਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨ ਕੇ ਸਾਥ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਟੈਚ ਮਤ ਰੱਖਾ ਕਰੇ ਦੀਵਾਰੋਂ ਸੇ ਥੋੜਾ ਸੇ ਫਾਸਲੇ ਪੇ ਲਗਾਇਆ ਕਰੇ ਪੀਛੇ ਆਪ ਚੂਹਾ ਗੁਸਤਾ ਹੈ ਕਾਕਰੋਚ ਆਤਾ ਹੈ ਆਪਕੋ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਲਤਾ ਨਾ ਫਿਰ ਕਬੜਖਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਹੁਆ ਹੈ ਨਾ ਯਾ ਇਸ ਮੈਂ ਯਾਰ ਆਪ ਲੋਕ ਬੇਕਰੀ ਕਾ ਕੰਮ ਕਰੇ ਯਾ ਕੋਈ ਕਬੜਖਾਨਾ ਬਣਾਏ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰੇ ਤਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਨਸਵਾਰ ਕੌਣ ਡਾਲਤਾ ਹੈ ਇਧਰ ادھر نسوار نسواری کون کون ہے بیچ میں ادھر لائٹ کوئی نہیں ہے یار جب خراب ہو تو آپ لوگوں کو کیا پتہ چلتا ہے ادھر کوئی بلی بیٹھی ہے کتا بیٹھا ہے چوہا ہے کاکروچ ہے کیا ہے اس اندھیرے میں تو کوئی پتہ نہیں چلتا دغا روغ بورے را وای چې دلته نو دغه خوسته ده دی وی کنه چې دومره تیار ده نکو منګک یا پښو ورته لاړ شنو بیا بالکل بل خوس خراب شو یا کنه نور غل خو لګیدل بل په خرابي کې پدې کې به نور زیدا بتاسو دا په فوریټیک کوي زماده خبرې مقصد دا ده جراثیم د تیار په ځای کې زیات وده کوي او را لویږي او خوريږي نو پدې کې نار شه پروتي کنه بیا دا بل په شو بل په قاسم ارزان کې دی بچا ته کم جوړي کم کم ځای کې بلپونه خراب دي فوري بلپونه راوړه دا کم کار چې فوري کیږي دا فوري وکا ستاسو ډیوټي ده دلته زه سلمان یم ما د خو وی راشه یو کس نه کوي دا کار په کوم نن وکا ها بالٹی کیوں پڑی ہے ادھر یہ دیکھو اس کی حالت تو دیکھو یار کوئی صاف چیز ہے ادھر رکھا کرو ان ڈبوں میں اوپر کیا پڑی ہے پھر دو په 13 پیرا مون لاسٹ وارننگ کړو تقریبا میاش و نیمه مخکې دا دو لاسٹ وزٹ شوی دا میاش دوله مونږ 20 ورځې ټایم ورکړو چې تاسو به دا د اصلاحات راولئ نو د فوډ اتارټي بنیادي مقصد خو بزنس بندول نه دی بدنامول نه دی خو چې یو کس اصلاحات نه راولي او اداره غلا پراپر مقور کوي بار بار یې پوهه کوي راضي ورله او اصلاحات نه نو بیا به ورسره مونږ سختي کوجي نو نن به دو سره مونږ په سختۍ باندې راځو دا ځای به ورته سیل کوو د سیلنګ نه پس کا فرس کا دو بیا هم د اصلاحات را نه وستو په 15 ورځو کې دوی ته به فرنٹ بیکری سیل کیږي دا دا مو دا سیل کوي جی شبیر صاحب دا به سیل کوي جی بره تاسو حالات وکتل دا د فوډ اتارټي خو مونږ دا چرتم نه وړو چې دا چا بزنس بند شي په هغه کې روزګار متاثر شي خو دا سټیپ چې کم مونږ اخلو نو دا د مجبورۍ نه اخلو چې دا دکاندار یا دا کارخانه دار اصلاحاتو طرف ته راشي ځینې کارونه په ډنډه باندې په کار د چې وشي ځکه چې دو سموتلی خو مونږ سوسو پیرې په واکړل هغه اصلاحات دونه راولي نو په دغه وجه ورسره نن دا به سیل کوجي آپ نے دفتر آنا ہے ٹھیک ہے اس کے آپ سے ایک بیانی حلفی ہم لیں گے کہ آپ اس میں اصلاحات لائیں گے تب اس کو کھولا جائے گا اور جرمانہ لگے گا ٹھیک ہو گیا السلام علیکم دادا دیا شوکیس تھی سکو لگی دکان تھا تالا لگا لگی روان منگل تا شوکیس نو دی دکان تا بدی تاله لگی 25000 روپے به جرمانه کې کې درې ورځې به بندي او شوکیس په ټوټل 3000 روپے راځي دوه خو می جوړ کړو تاسو لیدلې او ما چې جو بس فوډ گریډ دغه به ښه ډرمونو به یوز کوي ټیک له ابل چلری کوي موږ ابل تا یو راوړې ده هغه شله ډرمان باندې پابندی ده صحیح ده کم چنان فوډ گریډ دي صحیح ده دا لکه دا کم کدا زیات دی کم کدا کم کدا کم کا دا کم کا دوان دا ور پسن بل کا دی بل تیل کی جدا واچو ها ریزلٹ سے دی جی ها دا پئی چی دی نو دا هم مکمل صفا دی فیٹ لیول چی دی 4.78 تے جی ڈینسٹی 29.68 تا ایس این ایف 9.35 او کم شاملی او بچ بده که ازیر او دیجی نو که بده که گوٹ و بم شاملی شوی نو آغا دا مشین مونگ تا حل وی نو دا یو سیمپل خود چک شده دا دویم هم دا یو خود صفا دیجی دا دا بل ریزلٹ سنگ آج دا دویم سیمپل چی دا دو دے کم چی درم والا پیو دا غی دا ملائی لیول کم دا ولی
يرا سوى منو سوى كنا دا ترى وري مواري بيخلا اجا تخرسه دا لسكم بدوسا لسكم بدوسا نو دا 4.5 تا دي فيت پکار دے دا ملائی لے ولو چ ملائی پک نشتا نو بیا پک سدی جی لگا ملائی کمزوری دے جی نو دا دی کمبینیشن گورنمنٹ دا مقرر کڑے دے چ دی ملائی لے ول شو دا دی وبونه خو بدا بالکل لغی ګټو بوبو پکیم نه شامل خور سره فټ چ دین واغه لازمی دی اینده کا فټ لیول لدی کمو کنه پای په درناړو ښه صحیح نه او جرمانه کیږي به هم باری وبوب کی نشته خو فټ لیول کم نه اپ اج گلاوز وغیرہ اپ کی کیا ڈیوٹی ہے ادھر کوک شیف تاسو واځي هفره کولی د نور پروډکشن ایریا تبمبرزو ستا بیکری هم مونږ وزیت کړه دا بیکری هم مونږ وزیت کړه نو چې کوم بزنس والا کوشش کوي چې خپل بزنس امپروو کړي نو هغه مونږ همیشه اپریشیټ کوو نو دوم مونږ اپریشیټ کوو چې دونه خپل سیټینګ یې کړی دی صفائی هایجین وغیرہ دا خیال ساتي تیره بیکری کې مونږ دا ځکه سختی وکړه سیلینګ ځکه طرف دغه طرف ته لاړو چې هغه حالات تاسو وکتل انتهایی ناقصه وو تاسو دا کسان لږ راغونډ کړئ لاندې حال نمبر وخی جوای هغه دلته ودروئ ټول بندہ خواہش رکھتا ہے کہ میں اپنا بزنس ٹھیک کر لوں اور اس میں اصلاحات لے آؤں تو وہ پھر اس طرح کی اسٹیپس کی طرف آگے جاتا ہے نا یہ آپ دیکھ لیں ہمارے جو فوڈ سیفٹی اینڈ حلال فوڈ اتھارٹی کی جو ایس او پیز ہیں وہ بھی انہوں نے لگائی ہوئی داتا شکر خوراکی شیزوں نے سونا پراتے دن ادائی کورٹ کری دی پدے باندھے منگ پنجاب سویٹ اینڈ بیکر اپریشیٹ کروں ٹھیک ہے اسی میں اس طرح دکھائے آپ لوگوں نے تو آلریڈی چونکہ گلوز پہنے ہوئے ہیں تو آپ آ جائیں وہ نیچے والے لڑکوں کو بلائے جو پروڈکشن میں کل منگ رہا لوں دوتا منگا ہوئے چہرہ تاسو ڈش واش ایریا جدا کہیں تاسو مٹھائی سیکشن جدا کہیں تاسو بسکٹ سیکشن جدا کہیں بیکنگ سیکشن جدا کہیں نو دوپ آگے مانے حالانکہ ددو ڈیر زیادہ کافی اخراجات رہا لدہ فرشن وغیرہ دائیں وکڑو وہ نہ وس پہ ستاسو دمخے چونکہ وہ لڑ لی دوپ ڈیر زیادہ خوشحالہ ہم دی اور داغی نے علاوہ کسٹمر ڈیر زیادہ مطمئن آگے چکل آفس ترش اکثر وقتاً فوقتاً خلق راضی گوری یار وہ پلانی بکرائی نمک سویٹ واغس تو آگے کہ دا مسئلہ راغل و دا و دا و دل تراشی مطمئن ہی دغی نو فوڈ اتھارٹی ہم خوشحال شی داغی افسران چیرا منگ کم اصلاحات راولو نو آغا آغا خلق پاگی خوشحالی گی او مطمئن دیتی جی ٹینکر ڈکت ہے کہ تشت ہے تشت ہے جی خالی شیر ہے او سیمپل بتی تاسو پوری مان دے ټول نه ا دې کشتی دا په خېدو او یو په خېدو چا دې نه سیمپل یوالو تاسو به یو بل ضروری کار وکای لیکن دن نه نالو دا سیستم تلې دی کنه نو دې ته اکثر مختلف قسم حشرات وغیرہ راتلو دغی چې کوم ځای کې تاسو وینځئ یو آؤټلیټ ورته پرېږدئ په هغې دې ورته اوبځي او له پاسه پسه پتری ولګوئ چې سم وي سیمټ یو راوړی دي او دې کار دغه وکړی داسې صرف د دې لیولینګ کول دي لیولینګ د وجې دلته داسې کنه دا ولا زر وکړي ښه سیمټ هغه دې پراته دي دا تاسو وکتل چې دا پای والا چې دوه پراپر چیلري لګي لګولې دي نو مخکې به خلکو ذهن کې خبره دا راتله چې یاره کیمیکل والا پای دي فلانی دي فلانی دي کیمیکل والا پای چې کله ومی نو هغه بغیر ټمپریچر نه کوم ساتو نو هغه خرابیږي نه دا هغه یو دوه درې پہچان نور هم دی دا هغه بدلی عام پای نو لک ټیسټ هم بدلی یا هغه ته به سٹارچ وغیرہ دا چول یا بل خواږه ومی هغه ملای بم ډیر زیاته ډبلې هغه دې څه ټوله په یو لاس کې راچوتیږي نو عوام ته زموږ دا یو درخواست هم دی هر ځای کې چیز فوډ ټیسټینګ لیب تاسو ته مهیا ده نو دا راوړی چې فری اف کاسټ درته ټیسټ کوو چې تاسو مطمئن یا تاسو جسم ته او صفاو معیاري خوراک دي ریزیکل پرسراله بالکل ټیک دی ښه پیټ لیول هم دی برابر دی دا و بل ډین سټیم برابر ده واټر ته کې زیرو دی ټول نو کوم لیول کې دغه بیان وی دی برابر دی دا دوی دویم ریزلټ هم بالکل ټیک دی 5% پیټ ساته سمګ مخکې هو پیټ لیول سیوا دی او دا هم ټیک دی درې وړاندې ریزلټ دی بالکل برابر دی اوکے دی دا تاسو ولې د جی د بیکرو او د پیو په حواله باندې د سوات حلال فوډ اتھارټي سره زمونږ وزټو
بس د دې ویزټس مطلب او مقصد صرف زمونږ غدا دی چې په عام ولس کې مو اویرنس راشي، خو چې کم بزنس هولډرز دي چې دا غو ویلنګنس پیدا شي، کوالټی امپروومنٹ په غو کې راشي، ان شاء الله دا هلي ځلې چې دا به مستقل مونږه جاری ساتو. زه د سواد چې کم فوډ سیفټی اینڈ حلال فوډ اتارټی دی دا غو شکریا ادا کوم. ډیره مننه جی، مننه.